بسم الله الرحمن الرحیم ویور السلام علیکم زیم عبدالشهید اورکزای کتونکو دی ټیمو د ډیسټریک اورکزای کوم اپر تحصیل دی غلجوی بازار کې موجود یم دی ټیمو سره کتونکو د اورکزای کوم یوت اینڈ ویلفیر ارګنایزیشن دی د دوی مشر مو سره موجود دی او نور سابقه نظیمان مو سره موجود دی نو د اورکزای متعلق به دوی سره مو خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مننه کوو د ساده کرم نیوز. یقینا صدا کرم سره سره په الټرایبل باندې کار کوي. نن تاسو غلجو ته راغلو د مو اپر علاقو تاسو زیات وزیټ کوو. یقینا تاسو څوره هم زه شکریا ادا کوم. هغه کامه دی مننه مو کوو شکریا جی. ټول نوال متدا وایو څنګه چې تاسو ته پاته دی بلال بھائی مو خپلان چې اورکزی کوم سره تعلق لرم خو مو ډیسټریک کرم کې پرته مو خو بیا هم اورکزای کوم چې کوم دی پښتو متل دی چې اوبه په لختی بندې نه بیلی خو دې علاقو ته چې مو راغلو مو سوره وکتل دې علاقو ته سرکار ایس توجه نه دی ورکړی. زه د یوه پوښتنه کوم آیا د دې علاقې سینیټر ایم این ای یا ایم پی ای شته؟ ډیره مننه مو کوو. څنګه تا ډیر ښایسته سوال وکړه. یقیني خبره دی زه دا جنگ ځپلې علاقې دي بیا خاص کر په اورکزو کې اپر ډیر زیات متاثر شوی دی. زه دغه لکه زه هر محفل کې دا خبره کوم زه دمو یوه مسله نه دی دمو مسایلستان دی خو سینیټر هم شته دمو ایم پی ایم شته اوس خو صوبه منسټر دی او همدغه شی ایم این ایم هم شته بلکې دا ټول د پی ټی آی حصه دي او په مرکز په صوبې کې هم د پی ټی آی ګورنمنټ دی خو بلکې زه به دا وایم سه انشاءالله پر امید یو لکه څنګه څه کارونه وشوري دي تاسو به لیدلې په دا روډونو وغیره باندې خو بیا هم دمو څه کومې مسلې دي ډېرې زیاتې دي ډېرې ایجوکیشن کمی دی هیلت نشته روډ نشته واټر سپلای نشته نو موږ ډېرو زیاتو مسلو مسایلو سره رامخ کې یو خو انشاءالله لکه څنګه تا دې سوال کې یو سوال وکړلو سیاره مو مثال لکه یو شی ته یو که په دینه یا هاټ کار کوي په کور میږي زه کومه ورځي دمو لا بادي که په غوم زه نظیر واچوم غوم ډېر زیاتو مسلو سره مختی لکه له شیرزی شو ورسره مسوزی شو داسې څه کوم د موږ ټچیري څه کومې دي دا پاسه څه د کومې غرو کې آبادې علاقې دي دا ټولې د بنیادي سهولیت نه محرومې دي خو اوس نوجوانان تاسو غوڼې کوم اکټیویټیز کوي دا خپل حق د خپل حقوقو غوښتنه کوي انشاءالله پر امید یو څه نه څه مروړین دي خپل علاقو ته ایجوکیشن هیل روډونه او انشاءالله مزید به خپل اکټیویټیز څه کوم دي مو په دې شي باندې وي څه دا نفرتونه مونږ ختم شي ورولي شي او څنګه د نورو خلکو حقوق دي هغه ته لکه هسپتال سکول تمام د زندگی تیروان شوینه هغه ته اویلیبل دي نو خیر ویده هم وشي. آیا غزن جمال صاحب څه کله ایم پی ای شو اوس منسٹر شوی دی هغه دی علاقې ته څو وری ویزیټ کړی دی؟ دی ته خو تقریبا هغه چار پنج ویزیټونه وکړو دا تیرې هفتې ورځې هغه سره ما پېښور کې میټنګ شوی او رچی هفتې کې د هغه بیا د اپر ویزیټ دی انشاءالله هغه خپل فوکس په اپر باندې دی او اپر کې لکه زه ستاته دا ویم چې موږ کوم پاسه مو مزیر یادې په هغه کې دو سال نه یوه سروه نه کمپلیټ کیږي اوس کومې سروې کمپلیټ دي د هغو چک نه ریلیز کیږي موږ په هر پلیټفارم باندې دا واس کوو چې خداره پهله لکه خلکو بدکري وشي لکه سروې کمپلیټ شي ورسره هغه ته چیک پیسې ریلی شي نو خلک برور او بدکاری شروع کی نو ورسی هفتې کې بیا دا هغه ویزټ ته دا ترکیاتی کارونه به کوي او هغه مو شکریان د کوو تاسو ته به دا هم پاته وي سمو د قیام پاکستان نو واخلا تر اوسه پورې یو ډیمانډ و هغه د مموزی مین روډ الحمدلله شوه دی دا کیمرامین صاحب ته زمو مخ کې دا کرش ماشین ویلوړ دی دا د اوس راغلو انجنیر صاحب هم او دا مو یو د خوشحالي خبره دی چې دا روډونه متوشي د سیکولاو کولاو ورسره او دی باندې دا زیات انټرست وخلی زدا روډ زر تر زر کمپلیټ شي ورسره حکومې نورې مسلې ته وحیلي ان شاء الله وخت په مطابق به حل بشي مو پر امید یو څه حل بشي ان شاء الله. ډیره مننه کوم تاسو. ډیره مننه زه د تاسو ټی انتهایی مشکور یم زه تاسو څومره شکریا ادا کوم کومه دی ویلی ځکه چې تاسو کوم مهنت کوئ دلته غلجو ته یا پاسه موضوع ته یا نور ټایویل ایریا ته یا په کورمې باندې تاسو کوم کار کوو یقینا زه بهترین کار کوو او د مونږ دواګانې حمایت به درسره وي. ډیره مننه مو کوو.